زلزلې را روانې دي جناب. دا د ما خبره نه ده، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وینا ده. حضور پاک فرمایي چې د قیامت په نښو کې یو نښه ده د تکثر الزلازل، زلزلې به زیاتې شي. او قرآن شریف دا آیت چې مې وویل، بعضې علما وایي دا خو د قیامت تر ورځې هغه زلزله ده چې د قیامت په میدان کې به یو زلزله راشي. یو مثال الله ورکوي. یا بعضې خلک چې هغوی د ماشوم لتي ورکولو وخت کې مړه دي، یا کمې ښځې چې هغه په حمل کې مړه دي، په دغه حالت کې به دوی الله جمعي کړي او د زلزلې سره به دا قصه کېږي. لیکن بعضې علما وایي چې نه، هم سخت سروزده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رب العالمین آدم علیه السلام ته آواز وکړي، ای آدم راشه د اور لښکر جدا کا. اور ته چې کوم لښکر دي رب وی آدم علیه السلام ته دا جدا کا. حضرت آدم علیه السلام به رپېږي، الله د اور لښکر څومره دی څه جدا کم. وی دا زرو نه یو کم زر جدا کا اور دا. روایت کې داسې راځي، په بل روایت کې راځي چې په هرو لسو زرو کې یو جنت ته جدا کو، دا یو کم لس زره دوزخ ته جدا کا. صحابه په جلا شو چې دا یو پکې بچېږي دا به لا څوک دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی مه جاړئ، وی دا شمېر به خدای په یأجوج او په ماجوج پوره کوي. هغې کې به دا شمېر الله پوره کوي. او په مخکې قومونو کې زموږ نه مخکې کوم خلک کافران تېر شوي دي، په هغوی به دا شمېر پوره کوي. او بیا نبي علیه السلام وفرمایل وی د دې نور مخلوق په مقابله کې تاسو دومره یې لکه د یو سپین غوی په شا کې چې یو تور داغي. ډېر لوی مخلوق د ستاسو نه علاوه دا شمېر به خدای په هغوی باندې پوره کوي. صحابه بیا څه ناڅه خوشحاله شو. هغه به هم زلزله راځي، ورځ به راځي. او دې وخت کې بعضې علما وایي چې د دې آیت نه د قیامت سره مخکې زلزله مراده ده. ځکه قیامت چې راځي د قیامت زلزله ته وینه مراده. ځکه د قیامت چې کوم وخت کې راځي نو هغه وخت کې به ماشوم نه وي، خلک به ټول بالغ وي. هغه وخت کې به د ښځې په ګېډه باندې بچي نه وي، ښځې به ټولې شنډې شوې وي، ماشومان به نه کېږي. او چې څومره خلک دي دا به بالغان وي. د قیامت د راتلو وخت کې به نابالغه نه وي، ټول به بالغان وي. دا د قیامت نه مخکې دا خطرناکه زلزله ده. او یو حدیث پاک کې راځي، الله دې موږ وساتي، وي دغه زلزله چې کله راشي که نه دا زلزله نو د ښار د خلک به دې بانډو ته منډې کړي، ځنګلونو ته به منډې کړي، او د ځنګل درندګان به ښارونو ته را منډې کړي. دا چې څومره زمري دي او دا څومره شرمخان دي او دا څومره اتیان دي، دوی به په ځان نه پوهېږي، دوی به ښارونو ته را منډې کړي. ګڼې چیرې او څاروي شرمخان به یو ځای سرېږي. او دا څه شو، بیا په ځان به نه پوهېږي. او د حاملې ښځې نه بچې غورځېږه، او چې پی ورکوي بچې لاندې غورځوه، یو شور به یو منډه به یو غوبل به. معلومه دا د خدای طاقت دی، د خدای قدرت دی. الله ته دا ټول مخلوق داسې دی، داسې لکه ما او تا ته میږي نه هم زیات. ما او تا په میږي دونه طاقت نشته، دونه قدرت نشته چې میږي په دې لاس کې پروت دي. په دې دونه طاقت زموږ نشته لکه څومره چې خدای په دې ټول مخلوق طاقت لري. یو آن سره یو ټک سره چې فیصله وکړي